په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د سیاسي استاذ ولیم رستل مارکس پوت زلیو زلبیا په افغانستان کې د جنونو پرمخت خونیزو مرکزونو ته پرلیستلو غوښتنه کړیده د یوه نامه معلوماتو په اساس پوزل د شمه پورټ د طالبان د لوړز د کلولو وزیر نما محمد ندیم سرلیدنه کوي چې جنونو پر زده کوو او خزو پر کار د باندې سپری کړبه ټول افغانان د ملتپي بلخوده ملګروم له ټولو د بشري حقوقو علي کمشنر ولکلتور کوم د جنو د زده کړو پر بندیز او په نړیوالتي مؤسسو کې د مېرمنو پر کار بندیز لقبله اندېخنه خوده ليده موږ باید په با افغانستان کې له مېرمنو او جنونو سره بشپړ پیوستون خارا کړو موږ باید دا ډاډ ترلاسه کړو چې دا ډول چلند پر اتلونکو کې پیونورم یا تګلار بدل نشي د ایران د بحرې چارو وزارت په اعلان کې ویل چې د ایران د بحرې چارو وزیر امیر حسین عبد اللهیان او د پاکستان بهرنی چارو وزیر بلاول بوتو زردلی په ټلیفوني خبرو کې په فرانسان کې د جنو د زګړو پر بندیز اندېخنه خودلی وایي په دغه هیواد کې د ټول شموله حکومت جوړیدو او د ترهګرۍ پر وړاندې مبارزې ته جدي ارتياده وخت د طالبان لر سیدو څخه باندې شپارس میشتری شېو دی دي اما تر اوسه نه لری لدې سره سره Taliban حکومت د اموسین حوضي نفتې د استخراج ترون لويچنۍ شرکت سره لاسلیک کړې چې په دغسمه کې د نفتو پیندې ساحه تصویب شوه چې ظرفیت و 1000000 بیرل نفت اټکل شوې دي دی. د دې چناي کمپنۍ سره شرایط قرارداد شوی مساحت 0.5 کیلومتر مربع 0.5 کیلومتر مربع ذخیره دی ټیلو تثبیت شوډه موږ تاسو لرو پو کابل کې د چین سفیر د غړول پروژې د چین او افغانان لپاره مهمه بللې دي دا موسین د نفټ پروژې د چین او افغانان ترمنځ د عملی همکارۍ او مهمه پروژه ده د افغانان د پخوانی حکومت زینو چارواکو د غتړون نامشه ګڼللی دي متاسفانه له چین سره مونږ په تاريخي لحاظ په تیریو شلوکلونو کې په قراردادونو کې متاسفانه یو ښه تجربه نه لرو هغه تعهدات چې دوی د قراردادونو وړاندې ورقیغه په سایټونه نامله دغه قرار د دا جمهوریت نظام پر محال وي چني شرکت تسپل شوې او خو د بیرابل عملونو له امله کارنه او پیل شوې چينکل نه په خوا د عینا کومس قرارداد هم لاستیکره او خو لا عملی چارې نه دی پیل کړي وحید فیضی امریکا غک